د طالبانو لخوا ډونالډ ټرمپ ته د بریالیتوب او روغتیا هیله. ټرمپ بیرته د همدې جملې په جواب کې طالبان څنګه په شرمونو وشرمول ټرمپ ورته څه وویلي دلته یې له موږ سره په دغه ویډیو کې کتلی شئ. درنو اوریدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. طالبانو ویلي د ډونالډ ټرمپ صحي وضعیت ته اندېښمن دي او هیله لري چې د ژر روغېدو تر څنګ راتلونکې ټاکنې هم وګټي. خو د سپینې ماڼۍ یو ویان د طالبانو دې څرګندونو ته غبرګون کې ویلي ټرمپ د طالبانو ملاتړ ته هیڅ اړتیا نه لري. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد له سی بي ایس ټلویزیوني چینل سره د خبرو پر مهال څرګنده کړې ده که چیرې ټرمپ ټاکنې وګټي ښایي له افغانستانه ټول سرتیري وباسي. د طالبانو په وینا له افغانستانه د سرتیرو ویستل د ټرمپ غوره دریز دی او باید په خپل دریز قایم واوسي. دا په داسې حال کې ده چې ډونالډ ټرمپ په کرونا اخته شوی دی او احتمال د دې هم زیات دی چې ممکن د امریکا په سږنیو ټاکنو کې ټرمپ ناکام شي. لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به مو راسره تر پایه پورې لیدلې وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ در سره او چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.